بركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات والجوابات ودي مباركة سلسلة كي لازم يوصل بينزد رشم نشست وناس تداد الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر ودي نشست كي أولاني سؤال دا يرور كده دي چه یو سړی احرام واچوي، لاړ شي عمرې له، نو په دې احرام کې بیا بله عمره ورسره کولی شي او که نه؟ الجواب، دا سوال په دو طریقو سره کیدی شي. یوه، یا خو مطلب د دې ورور دا دی چې دا احرام د کپړې چې دي، که په دې کې یو پیر عمره وشي نو بیا په دې کې بله کیږي او که نه؟ دیسم سوال کې دی شي، او دیسم کې دی شي چې دا احرام یا چولې دی یو عمره ختم کړه ورپسې متصل بل کولې شي او کنه؟ نو دی اولنی صورت جواب یې دا دی، کچرته دی دا وی چې دا احرام دا کپړې که زه بدلی نه کم او همدغه کپړو کې بیا عمره کول غواړم، دا دوه صادرې چې دي سپینې، نو دا به جایز او دا بالکل جایز دی. داسې بې دلیله خبره مشهوره شوې ده د عوامو په منځ کې چې یو پیر دی په دې دو کپړو کې او صادرو کې دی عمره وکړه او حج دی وکړه نو بیا بل پیر له مه استعمالوه، داسې بې دلیله خبره ده. او یا دا چې لازم به صفا انځي او بیا به چې دی نو په هغې کې عمره کې، نه چې صفایي بغیر د انځلو نه په هغې کې بله عمره کیږي، او چې څو عمرې پکې کې بس پکې لا دا وایي چې یو پکې عمره وکړي نو بل دې پکې بیا نه کوي، دا بې دلیله خبره. پته چې د کوم ځای نه دا بس خبرې د خلکو په دې منځ کې مشهورې شي هسې بې دلیله. نو چې څومره عمرې کې ته په دې صادر کې په دې لنګ کې څومره عمرې پرې کولی شي، او که تی کې او که بل لی ورکې، هر څوک یې استعمالولی شي، په دې کې څه حرج هغه نشتی ولله الحمد. بله مسله هغه دا ده، که چېرته سوال دی چې په دغه احرام کې چې ده کومه عمره وکړه باقي پسې متصل بله کوي، وګوره متصل بله عمره د هغه وخته پورې نه کیږي چې څو پورې ته د اولنۍ عمرې نه وتی نه، او د اولنۍ عمرې نه وتل اله کیږي چې کله ته د عمرې ارکان پوره کړې بیا ویښته واړه کړې یا سر وخرې او بیا احرام لري کی د پسی متصل بیا دغه احرام واچو بیا عمره کې، اوس دا بله مسله ده. که دا اولنۍ عمرې نه وتی نه نو دویم عمره هغه نه کیږي، دا خو اتفاقي مسله ده. بیا راځو دې بلې مسلې له وایي، ما احرام لري کو ویښته مې واړه کړو اوس بله عمره کوم، دا به صحیح او که نه؟ ګوره جایز دی، خو غوره طریقه دا نه ده. غوره دا په دې نه ده ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د سلف صالحینو دا طریقه وه چې هغوی به په یو سفر کې یو عمره کوله، دا د هغوی طریقه وه، په یو سفر کې یو عمره. نو چې کله دې عمره وکړه بیا دا نور وخت په توافونو کې په تلاوتونو کې په ذکر او اذکار کې په منځونو کې تیر کړه. او زموږ خلک بیا منډې وایي، دا تنعیم ته به منډې وایي او مسجد عایشه ته به منډې وایي او کته او بره او منځونه ضایع او تلاوتونه نشتی، اذکار نشتی، الله ته جړاګانې نشتی، دعاګانې نشتی، خو چې دی یو بله عمره وکړي بس. نو د هغه عمرې هم بیا څه حال یې، هغه هم موږ ته پته ده، هغه هم ځان له یو منډې یو یو هغه عمرې هغه اکثر له د عمرې هغه طریقه هم نور دي چې عمره کوي سړی څنګه، خو چې دی راشي او خلک وله مبارکي ورکړي چې مبارک شه، تا خو دوه عمرې کړي، تا خو درې کړي، په دې ته خوشحاله دي. دا د سلفو طریقه دا وه
او دا غوی نمخ که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا غوی با یو سفر کی عمره کولا گور دا سمر لری نبا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عمری لراتو دا کم جی نبراتو مدینی نبرال نا آگا وقت که دا مدینی نبا سفر دیجا سان خونو او پا آگا سفر که باقی عمره بلا بیو سر نکولا درشان صحابه کرام چی با کل رالو مکیتا یو عمره بی کولا پا سفر که بلا عمره بی بگی نکولا نو غور طریقه دادا نو غور طریقه دادا چی پا یو سفر کی یو عمره شو کسو کی او کی کسو کی او کی نو جائز دی دا سکنی شیویل چی حرام کاری او کو جائز دی عمره کی خدا باز عوام دیتا خوشحالی سیب دکا تپوس کی اوی کی گی کنه دا کی گی کنه نمخ کی او غر تپوس اگر داده چی دا پیغمبر طریقه دا واو کنه سیب دیتا مکنه کی گی او کنه را بشی اوی در فلدینو نبغیر موز کی گی او کنه کذب اگی نکوم دا بونش امین کذب زورونه دا موز بونش دکا سوال پریده چی او بشه ونشی تا دا تپوس ہوگا چی پیغمبر سی چل کرده طریقه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغخ پل والوالی دا تا پوسونا پریده چی کی گیو کنو کی گیو کنو زبه او کمی اس خبر نا چی کی سیده تقو به او کی غور طریقه دا پریخو دا و خیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم او غور لار اغا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لار دا او لار دا غسنگوا عمری ببارکی فیو سفر کی با یو مرکولا واللہ اعلم دیو رو سوال کرده چی یو مولیس ابن میدا خبر اوریدا وی چی دا امام مالک رحمه اللہ چی دے پا دی سلور امامانو کی یو امام دے او مشہور امام دے امام دار الحجر دتا ویلے کی دا دا مدینی امام بگن لیکی دو دب مسیح نبوی کی درسون ورکولا و لوی محدد وی اغمولی سب دا قصه کولا چی امام مالک رحمه اللہ اڑکوالی ندا ارمانو چی دے سندری ہوئے یعنی سندرو سر شوق دیر او بیا پی اللہ رحمو کو علم تا مخشوا نو علمی اوکو دا قصه سیدہ ہو کنا دو امام او ایدا خبر مشهور دا و منگتا سنما وردلی دا چی امام مالک رحمه اللہ دا مور پا خیٹ که دا یو کال نزیت وقت تیر کرده دا سیده و کنه او دا شام باز خلق کوئی چی دا امام مالک دا شکل نتک سپینو و سور سپینو و دسترگی او دیوی یشنیوی دا معلومات کول وارو الجواب اول دا خبر یاد ساتل پا کار دی جهر بینون که علیم و مولا نی او لازم نده چه هر بیان شوی خبر دی اگه سیئی دا بازوی کتابونو که خوی راغلی دکنه نو کتابونو که خودی ری خبری رازی یاوی مولی سیب لگی یاوی نو مولی سیب خو انسان ده اگه سیئی مویلش اگه غلط مویلش او در طولو نکم زوری بگی بیا دایی وی زمان پلار نکم نوی او از دغه حد پر خلا بیام سا گزاره که کتابونو که راغلی دا یا مولانا سیب لگیا و پا دی دوی دو کشیوی او از دا پا که بلم دا چی دا پلار نکا ولی اگوی با نویس ولی پلانی دادا و گل دادا و کاکا و ماما اگه با نوی ولی اگه نپوی دو دا طولی خبری سیر تکی دا زن سر هر خبر چی دا راورسی دا دا شریعت پنوم دا گی با تحقیق که ذکا امام ابن سیرین رحمه اللہ وی دن نم دا سند دے دن نم دا سند دے وی کلی چی دا صحابه کرامو دا دور ختمی دو کنے نو دا فتنی اشتاٹی شوی دی آخری وقت کی لکا خصوصا دا عثمان رضی اللہ عنہ دا آخرنے دور دگی نبی دا فتنی اشتاٹی شوی دا گمراہ فرقی پیدا شوی وی دگی نمخ کی بمنگ دا سند تا پوس نکو دغی نمخ که و منگ ده سند تپوس نکوولی با نکو تو صحاب کرام نیکان خرک چی پوی چی کل فتنی رالی نوی بیا چی بچا خبر کولی منگ بوتوی سمو لنا رجالکم
سند کی جنہ سڑی راگلی داول قرآن تدہ وہ ہے جنہ سوک تھی اور اگر پاغ وقت دا خبر کیا اگر تابعی دے اور سر پاس سوار لسو کال بعد کہ موتا خلواز کچھ سندی سدے مولی زبرانہ کا بکی سند پکے اچارا اس تے دے بس مولانا سے وہ نہیں پو ممبر باندی ادلوی مدرسین فارق دے دلوی پٹکی خاون دے اثر سندون دے اثر شاہدی دے تو توے پو مسئلت دے دی اگوی باغ وقت سند گوختو او منگ دی دور کی سند نگوارو سر پاس سوار لسو کال بعد چی فتنو زمان سر سس و نکڑو منگ و سند نگوارو دا ناشنا خبر نده نمولی سیب چی کما خبر کڑی دا دا دین مخ کی او بل مسئلہ حل کو چی دگا مسئلہ اٹومیٹک پخپل حل شی اگر دا دا خبر سید چی امام مالک رحمه اللہ دا مخ نا سور سپین رنگ والاو او دا امام ذهبی رحم اللہ بسیر عالم النبلہ کی دا بسیرت کی دا خبر ذکر کردی دا دا عیسیٰ بن عمر رحمه اللہ نا اگر داوی چی ما دا امام مالک رحم اللہ دا مخ پشان سور سپین خیست مخ دا چانولی دلی او دا شان سپینی کپڑی بے ویڈیری استعمال ہوئی دا اگر دا کپڑی نا سپینی کپڑی ما دا چانولی دلی سپا سوترا او سیرت کی دام رازی چی دیر دنگ سڑے ہو او رنگی سپینو سرد آگی گیرہ دا گیری ویختہ و دا سر ویختہ دیم سپینو دیل بے رنگ نورکو رنگ بے ولن بدلو او دلشان گیرے چی دا اگر دیر گن گیرہ ہو او دا سر ویختہ ویتی ہو دا سر ویختہ اکثر دا سر ویختہ اگر دا امام مالک رحمه اللہ اغویتیو در عزید اغا مبارک او دیسیم ویلے کی گی چی در سترگی چی دے اغا او دیوی یا شنیوی دے امام مالک رحمه اللہ بعض رویتونو کی دیسی رازی نو دا مسئلہ کو حل شو چی او امام مالک سو سور سمین سڑیو او سترگی یا شنیوی یا او دیوی او گیره دیر گنو او دا گیره وی اختولا او دا سر وی اختولا بے رنگ نور کو نبی سرکو ولی نبی زیڑا ولی رازو اس دا مولی سیب دی مسئلی روی چی دی دا اڑکوالی نا دی دا سندر اسر شوق دا یو کتاب دی کتاب الاغانی دا امام اصبحانی رحمه اللہ او دا کتاب آگا پا دب کلی کلی دی دا لغت عربی و دا عربو او دی که احوال امرا نقل کلی دا عربو نو یو جاہل داوی عربو کی یو جاہل وی وی سندری پو شریط کشتی دلیل بیسے دے وی امام اصبحانی کتاب الاغانی یو غٹ کتاب لکلے بدی عنوان جو اس خبروں دے دی کتاب نا خدا کتاب نم دے کتاب الاغانی او یو گر دمر غٹ کتاب او غور کے کتاب دے گر بیر مجلداتو کی دے او مگ سر پروت تین او گروہ پو یو سو جلدونو کی دسری پوی دا سندر رو باس کرنے دے دو دے تو او جہالت چی سڑے دسر خبر دے او بس اسی عنوان تو گروہ دو گروہ شریعت کی سندری جائز دی اولی جاکہ چی امام اسبحانی پی او غوٹ کتاب لکلے دے اس نے دا کتاب دے نم نا خبر دے نی دے معنی نا خبر دے او نی دا کتاب پس موضوع کی دے نم نرے خبر نو امام اسبحانی رحمه اللہ یو روایت دی سرا نقل کرے گر علماء پا تاریخ کی روایت را نقل کی خوبیت اگر روایت و سندونو تبیہ سڑے گوری تاریخ یو کتاب دیکھو تاریخ تا تبیانی کی دیشی چی دیکھ صحیح خبرمی یو کی دیشی دیکھ کمزوری نو پاگی کی یو دا روایت راوڑے دا امام مالک نا چی امام مالک کوئی وی ازا چی کل اوڑو کے اوما نو پا دی دمانو پسی پا دیر تلم را تلم دا سندری چی ہوئی دا گوی نبا ما سندری از دا کولیو زما وازو دیر خیستو نو زما مور ما تیورز دا ہوئی چی زویا دا سندری چی سو کوئی که نا دا ننسبا جو دا سندرگار ہے ہوئی دا اولا بل نمراویستو پو خوابی او تردم ہوئی یعنی اجدی وقت پورو تردم ہوئی که نا وزو دا کل فنکار ہوئی و کل او تسو ہوئی سندرگاڑے دا جیسی ہو لکہ جیسی دے جیسی ہو عدب رتبے والا ورکڑے دا گا ڈول مول چھوئی دا گا
دا ڈولکی چی ہوئی دیتا بڑم ہوئی ہوئی ہوتا ہنرمن ہنرمن او فنکار او باز ہوئی وی دا زمان دا قوم خدمت کئی او باز سوئی دا یولو بگی دا وری دو وی دوی زمان قوم مخی تبوزی او چی با ڈول دا بلی باری سڑے مخی تلے خو مزی بوئی دا خو قوم دا تباکی دا پختنو تاریخ دا اسلام تاریخ اگر وڈ کئی نو باز دگی پورن خطی او تا صبح وریدلی وریدلی میں سو روزی کولا مرکزی کولا والی او کلس کولا والی او کلس ولی وی چی پختانی مخ کی لارش پختانی چی مخ کی زی دوی با قرآن و حدیث سر مخ کی زی او دویم آغا دران خویون چی دوی بزن کرا ولی چی کم دران خویون دوی با مشرانو کیو او غد قرآن و حدیث خلاف نئی آغا خویون سر دا قوم مخ کی تلیش نو امام مالک با پا دی امام مالک وی وی چیزا با پا دی کسانو بزید لما با دی سندریز دا کولی نو مور را تاوی چی زویت تا گورا دا خبر یادکا چی کم کسی سندری وی دی چی کل قبیح الوجه لکه یعنی مخ نخیستنی نو دا سندرو تا سکتا و جو نور کئی او تا داری چی دوم را خیستنی نو پریدا فدعی الغناء دا سندری پریدا دے سندرو بورتن خطے او دین ازدگا زکر دین چی دی ازدگو نو پو دینداری کی سوک دا چا مخت نگوری جا دا مخسنگ دے خدا خلق پی مہینی چی کل اللہ والے وی بس دا غین بعد بیا ما چی دے نو دا دمان پری خودو دا سندرو والا او و تبعت الفقہا بیا با دا علماء سرکی ناستا نو اللہ دا غزی ترہو رسول دا دی قسی پسند کی وراوی رازی اسحاق ابن محمد النخعی او دا دب بارکی محدثین وی کذاب وضاع من الزنادق دا یو زندیکو دروغ جنو پا پیغمبر بے دروغ جوڑول پا صحابہ کرامو بے دروغ جوڑول دا دین پا مشرانو بے دروغ جوڑول نو سند خوی دلی وڑی شو سند دا قسی دلی وڑی ختم چی زندگ پکر آگئے پاتی سے شو اسم پاتی نشو نو دا قیسہ سے شوا غلط ثابت شوا بلے دا قیسہ پا خفلم سوچو مو کیوزی کی ویتا خیستے نہیں امام مالک سے دے خیستے دے دام دلالت کی بودے بجی دا قیسہ درو ہوت اگر سور اسمی سڑے دے خیستے سڑے دے نو سنگ آگا تا مور داوی جی تا خیستے نہیں تا دا سندری پوری داو تا تا چی دے نو علم کوا دا سی پالتو خبرات رازو دی بلی مسئلی لی چی امام مالک دا مور پا خیٹا کی دا کال نزیاتو نو دیر علماء دا اگر پا سیرت کی ذکر کردی دا چی امام مالک دا مور پا خیٹا کی دری کالاو دری کالا دے دا مور پا خیٹا کی او دا امام مالک نالاو دا نور و خلق و سرم شیوی دی خدا نادرن کی او خصوصا پا آغا وقت کی یا دا نیجدی وقت پوری چرا ڈاکتران نو اسپتالون نو نو بس زنانه با انتظار کونو چی کرا اللہ یو طریقه جوڑه کی دا خوش داکتران رووتو و دوائان رووتی و خبر زیادی شوی کنا دی نمخی خوب زنانه انتظار کون بس دا نیتی پوری چی کرا دا وقت پوری شی بس کی گی با بچه نو کلا با دیسی موشو چی دا ماشوم دا نهو میاشتونه لسو میاشتونه زیادی بلکہ او روایت کی دیسی رازی امام دار قطنیم راوڑے دے امام بی حقیم راوڑے دے چھے امام مالک تا چاہوئے چھے دا کہہ دے نیشی چھے خز دے یو ماشوم راوڑی او اگر دو کارو نزیت پر خیلٹا کے پاتیش امام مالک تا چاہوئے نو اگر داوئے سبحان اللہ تعجبی اوکو چھے یعنی دا خبر یقینی ندا ولی هذه جارتنا دغه زمنګ گاونډی ده د خپل گاونډی قصه شروع وک وی زمنګ یو گاونډی ده چې هغه خزه د محمد ابن عجلان ده او محمد ابن عجلان په خپل مرشتینه سره ده خزه هم مسلمان رشتینه خزه ده دی دری بچی راوړی دی په دولس کال کې دری بچی راوړی دی په سو کال کې پا دری کالا کی ہر بچے دا مور بخیٹا کی سلور کالا پاتی شہر
هر بچه د مور په خېټه کې سلور کاله پاتې شوی دی. نو کېدی شي، والله على ذلك قدير، والله په څه قادر نه دي. که نه دا چې نهه میاشتو پورې په خېټه کې ساتي، ولې دې زیاتولی نه شي؟ کم الله چې د نهه میاشتو پورې ساتي، هغه الله کال دوه درې څلور، دا خو درې څلور ذکر شي، زموږ په دا ایمان دی چې الله دین هم زیات پکې ساتلی هي، چې الله یې وغواړي، ځکه چې الله په هر څه باندې قادر دی. خو غالباً دی چې د ښځو په خېټه چې ماشومي نهه میاشتې لس میاشتې دی پورې، دا عامه طریقه ده د الله سبحانه وتعالی. او کله الله داسې وکړي چې د قدرت راښکاره کولو دپاره د عامې طریقې خلاف کار وکړي، او په کې مقصد دی چې الله قدرت راښکاره کوي خپل دی د خپلو بندګانو ته. لکه یو سړی پیدا کېږي، د ده یو سری او داسې هم شته چې ماشوم پیدا شوی دوه سری دي، نو دا اوس الله ولې داسې کار وکړو؟ خپل قدرت راښکاره کوي. یو انسان پیدا کېږي، د هغه لس ګوتې، یو سړی پیدا شي دولس ګوتې، یولس ګوتې، نو دا الله خپل قدرت راښکاره کوي. نو دا دوه خبرې صحیح دي چې امام مالک رحمه الله د رنګ نه سور سپینو او سترګې یا شنې وي یهودي وي، او دا خبره هم صحیح ده چې هغه د مور په خېټه کې درې کالو پورې پاتې شوی دی، او دا مشهوره ده د سیرت والو په منځ کې. او دا خبره صحیح نه ده چې دی د وړوکوالي نه دا شوق و چې دی سندرې ووایي. والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې یو مولی سے بیان کو، او په بیان کې تما دا خبره واورېده، وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا حج کې د اختر په ورځ ده، کوم ورځ چې دا غټ شیطان ویشته کېږي، زموږ خلکو ته شیطان وی، او بیا قرباني وکړه، بیا ویښته لرې کړو، دا ویښته صحابه کرامو منځ کې تقسیم کړو، هغوی د برکت دپاره ځان سره کېښو، نو دینه دا ثابتېږي چې د نیکانو خلکو په آثارو باندې برکت اغستی شي. الجواب، دا خبره بالکل صحیح ده. دا په صحیح مسلم کې دا حدیث ته او په نورو کتابونو کې مشته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا جمره وویشته د اختر په ورځ، ونحر نسوکه، او بیا قرباني حلاله کړه، وحلقه، او سر یې وخرو، ناول الحالق شقه الایمن فحلقه، نو کله چې نایی ته کېناس چا چې دې ویښته لرې کول، نو اولې پې د ښۍ طرف دا ویښته لرې کړو، او ابو طلحه الانصاري رضی الله عنه ته اواز وکړو، هغه هغه له ورکړو د ښۍ طرف ویښته ابو طلحه له ورکړو، بیا ګس طرف نه دا ویښته لرې کړو او هغه یې هم ورکړو ابو طلحه له، او بیا ورته ووی وی د خلکو په منځ کې تقسیم کا، د خلکو په منځ کې تقسیم کا. او روایت کې دې سیم راځي، امام احمد راوړی چې ابو طلحه د هغې نه بیا څه ویښته ام سلیم له ورکړي وو، د ام سلیم دا د هغه بیبي ده، نو هغې به بیا څه چل کړی و، دغه ویښته بیا د یو خوشبو سره ګډ کړي و او ځان سره یې ښودي و. بلکې دا هم راځي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوله مبارکه دام بازو صحابه کرام ځان سره یې خودی ده، خوشبو سره به ګډه وډه کړه، هغه به پرته، او چا به په خوراک کې د هغه ځینه خوراک کو چې د کوم ځینه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوراک کړه، او د لوښي نه به په هغه ځي اوبه څکلې کوم ځینه چې به پیغمبر صلی الله علیه وسلم څکلې وي، کومې اوبه چې به د هغه د اودس نه باقي پاتې شوې هغه به استعمالولې، بلکې د هغه په لاړو مبارکو به یې جګړه کوله. نو دا صحیح دي، ثابت دي. خو د دې مولوی صاحب دا خبره غلطه ده چې د دینه ثابته شو چې نیکانو خلکو سره دا کار جایز دی. چا دا ویلي چې نیکانو خلکو سره دا کولی شي؟ دا خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ده، او آیا د پیغمبر دپاره چې څه ثابت شي هغه به د هر امتي دپاره ثابتېږي؟ دا چا ویلي؟ او که چېرته دا کار جایز وي د عامو امتیانو دپاره، نو د ټولو نه زیات حقدار د دې ابوبکر صدیق رضی الله عنه. و د ابوبکر صدیق رضی الله عنه چا ویښته یې ښودي دي، نه چا د لاړو نه برکت اخیستی دي، نه بې چا لاسونه راښکودي دي، نه چا د هغه د کپړو نه برکت اخیستی دي،
نو چې ابو بکر صدیق سره دا کار نه دی شوی نو زما استاد زمانی د مولا او د پیر او د بابا سره څنګه کی؟ نو دا د بریلیانو او د صوفیانو او د قبر پرستو غلطه نظریه ده او غلطه عقیده ده. والله اعلم. ها دا یو روز سوال کړی دی وی چې یو کس دا خبره کوله چې هر موحد به جنت ته ځي، هر موحد به جنت ته ځي، دې کې شک شتي؟ ځي به جنت ته کوي. نو بیا عمل ته څه ضرورت دی چې هر موحد جنت ته ځي؟ او دا یقیني خبره چې موحد به جنت ته ځي، نو بیا عمل ته څه ضرورت دی؟ الجواب دا خبره کول چې هر موحد به جنت ته ځي عمل ته څه ضرورت دی، بس عمل مه کوه، کینه، دا باطل خبره ده. وجه دا ده چې رب العالمین دا کتابونه ولې نازل کړي دي، الله سبحانه وتعالی دا پیغمبران ولې رالیږلي دي، اخر څه مقصد دی په دې کې؟ چې زما او ستا عمل ته ضرورت نشتی، نو دې پیغمبرانو ته څه ضرورت اجرات لو؟ چې زما او ستا عمل ته ضرورت نشتی، نو دې کتابونو ته څه ضرورت و؟ دې علماو ته څه ضرورت دی؟ دې بیانونو ته، دې درسونو ته، دې تقریرونو ته، دې ته ضرورت څه و چې عمل ته ضرورت نشتی؟ دا خبره کمزوري ده. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله ما هر أمة پیغمبر لگل دی چی بندگی دا اللہ کی او دا غیر اللہ دا بندگی نزان وساتی، نو چاہتا ہدایت ملاو شو چاہتا ملاو نشو اللہ. او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی دی حدیث سوئی کی دی امام احمد راوڑ دی، انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق. زالا دیر پر را لگلے مچی زخل کو تا خا اخلاقو خیمہ، نو چی زورت نشتی اخلاقو تا او زورت نشتی اعمالو تا، نو بیا دا پیغمبر دا صدق پر را گلے. نو چا چیم دا خبر کردی دا کمزوری خبرات. بلدہ گر اللہ دا وی ومی یعص اللہ ورسولا، چا چی دا اللہ دا اللہ دا پیغمبر نافرمانی وکڑا، یدخلہ نارا خالدا فیا، دے با جہنم تزی. نو که چرت عمل تا زورت نوی و صرف دا چیز موحید ما بس پدڑا ولگا، نو بیاد دی آیت سا مطلب جی چی چا دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر نافرمانی وکڑا دے با جہنم تا زیدی سا مطلب شو. دوی ما خبر آگا دا یادک که یو سڑا داوی چی مسلمان با لازم جنت تا زی، موحید با جنت تا زی، عمل ولی کو، نو یو دا خبر یادکا چی دا جنت دا تا پا دی عمل کی ملاوی جی، دا جنت دتا دا دی عمل دلاس ملاویگی، دا جنت زماوستا پنوم نده نه زماوستا میراست ده، دا سزمان میراست نده چه منگ تا پروت ته او منگ بولا واپس زود قشان پا دنیا که او منگ دردی لگولی و پا آخرت که بزود جنت تا، چا دا خبر کردید؟ بلکه اللہ سبحانه وتعالی با قرآن که داوی وی جنتیانو تا باوازوشی ونودو ان تلکم الجنه ورثتموها بما كنتم تعملون. دغا جنت تي تاسو تا پا ميراس كي ملاو شو ستاسو دا عملونو دلاسا، اسه دلاسا دا عملونو دلاس. بل زكي الله سبحانه وتعالى دا خبر ذكر كده دا وي جنتيانو تا با ملائك وي سلام عليكم، سلام با پیچه ملائك بورتوي، ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. جنت تننوزي دا آغا أعمالو دلاسة كم جتا شكريتي. فبل زكي الله وي كلوا واشربوا هنيئا، جنتيانو تبو لكي خري وسكي مزيدار مزي واخلي، بما كنتم تعملون والسبب دا آغا عملونو جتا شكريتي. نو دا جنت موتا تسبب ميراس كي ندي بروت چی موتا بلازم جنت تزو بس منگ تا پروت تیو که منگ عمل کو کنکو نا جنت ملاوی گی پس باندی، جنت ملاوی گی پا عمل باندی. موحید با جنت تزی خود دے با دا جنت تا پارسکی دے با کوشش کئی و کوشش دا کا عمل تا ہوئی. موحید با جنت تزی خود سبا کئی کوشش با کئی و کوشش ستا ہوئی کوشش عمل تا ہوئی. بلا خبر دادا چی آو دا خبر سیده چی جنت تا با موحد زی،
نو سوال بیا دا دی ته مال دا ګارنټي راکولی شي چې ته به د مرګه پورې موحدی ته دا ګارنټي مال راکولی شي چې د مرګه پورې به ستا په زړه کې ایمانی دا ګارنټي څوک مال راکولی شي نو چې نشي راکولی نو بیا به ته د مرګه پورې کوشش او محنت کې چې دا ایمان د نه چېرته ګډوډ نه شي د توحید د نه چېرته ګډوډ نه شي یوه خبره دویمه موحد خدا هغه وخت پورې ته پورې نشي جوړېدی چې څو پورې د الله په احکامو عمل نه یې کړی نو دا کوم موحد دی لکه په ما پوه کوي چې د ټول اعمال پرېښودي او ډډې لګولی زه به جنت ته ځم دا څنګه موحد دی موحد خو د الله مني د الله د پیغمبر مني د الله په احکاماتو عمل کوي نو دا کوم موحد دی چې ډډې لګولی ده او پروت بله خبره هغه دا ده جنت ته به ځي موحد خو د ټولو خلکو جنت ته ننوتی یو شان خو نه دي که نه آیا ټول موحدین به یو ځای یو شان جنت ته ننوځي نه څوک په فردوس کې دی څوک په بله درجه کې دی څوک په بله مرتبه کې دی څوک په بله مرتبه کې دی څوک په اولنی کسانو کې جنت ته ننوځي څوک لږ وروسته څوک په آخره کې چې بالکل سکاره ته جوړ شوي دی به ننوځي نو دا عمل دې دپاره دی چې موږ جنت ته ننوځو په اولنو کسانو کې او غوره یو مرتبه او یو درجه الله موږ ته نصیب کړي د دې دپاره موږ دا عمل او دا کوشش کوو او غټه خبره هغه دا عمل موږ دې دپاره کوو ځکه چې د خاتمې پته نه لګي او اعتبار کوم عمل لري اخري عمل له اعتبار دی اولنی لري نه دی ګورې او ځکه یاد کړئ دا خبره سوسو پیري ما ته ورسته کړې م ده چې په دې به نه دوکه کېږي چې زه فی الحال دینداره یم په دې به نه دوکه کېږي دا زړونه د الله په دو ګوتو کې دي چې څنګه او کم طرف ته اړې یا که طرف ته اړې نو د الله نه به سوال د خیر کې او دا دعا په مخه غواړه چې یا الله ما ته مرګ د ایمان سره نصیب کړه او یا الله آخره خاتمه مې په ایمان کړه دا دعا به په مخه غواړې او یریږه به په آخره خاتمه باندې او یو حدیث کې دیسې راځي متفق علیه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ډېر دیګری حدیث دی ان الرجل لا يعمل عمل اهل الجنه فيما يبدو للناس یو سړی کله عمل کوي د جنتیانو فيما يبدو للناس خلکو ته دیسې ښکاري دا جنتیانو عمل معنی دا چې په زړه کې سي چلشتي او په زړونو باندې او خلک نه دي خبر الله به خبر دی وهو من اهل النار او حقیقت کې د سړی جهنمی دړي دی یری حدیث دی چې سړی کار د جنتیانو کوي او اخری زی جهنم دی وان الرجل لا يعمل عمل اهل النار او سړی یو کار وکي چې هغه به د جهنمیانو کار ښکاری او هغه به جنتی ولی مقصد دې خبره ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم انما الاعمال بالخواتيم ځکه چې اعتبار هغه خاتمې نه دی دا سړی چې نن د جهنمیانو کارونه کوي دله به الله توفیق ورکړي د مرګ په وخت کې به ده ته جنت نصیب شي او ځکه حدیث کې راځي یو سړی لګیای د جنتیانو کار کوي تر دې چې د ده او د جنت په منځ کې یو لیش فاصله پاتې شي او مخه ول الله جهنم ته کې لاړ شي جهنم ته د جنت د دروازې نه دی واپس شي جهنم ته او جواب دغه حدیث کې وشو چې د ده په زړه کې سي چلی او یو سړی هغه دی چې دې جهنمیانو کار کوي ښه ګناهګار سړی ښه او د ده او د جهنم په منځ کې یو لیش فاصله پاتې شي رب العالمین مخه د جنت طرف ته کې د جنتیانو کارونه شروع کړي او په آخري عمر کې جنت ته لاړ شي نو دا ډېره د یېرې خبره ده سید موحد جنت ته ځي خو دی به څه کوي دی به عمل کوي دی به کوشش کوي دی به محنت کوي چې په دغه کوشش او محنت باندې مړ شو نو دی به جنت ته شي دا یو ورو سوال کړی دی چې هر شپه تهجد کول چې سړی و چې زه به هر شپه تهجد کوم یو شپه به مې نه پرېږدم دا به صحیح طریقې که نه دا و بدعت کې راځي او یا دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر شپه تهجد کړی دی که نه کله به یې کول او کله به یې پرېښودو الجواب اصل دا دی اصل او قانون چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هر شپه تهجد کول
او ذکر دی عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث تے پر صحیح مسلم کی دے وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی مکل یو کار کو یا یو منز بے کو نو خوخ داو چی پا دی منز بنی ہمیشوالے ہو کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دینداری آغا دینداری خوخ ہو چی پاکی سو شی ہمیشوالے ہو شی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جذباتی دینداری نو خوخ جذباتی دینداری لکا دیسے جذبہ بکرائی شی ودری ورزی ودری کی تاجودو کی بیا پتم نلے گی یا دا یو نمرا گرم شی زر دا سی در سنو تا برا شتاڈ شی وزان لبا اسر کتابو موالی و خطب ہے جی بس کدے دقے دے اب تد و اب تیبات چی بیا گوری بیا کلا پیو سوڑا کلا ببلو سوڑا ورننو سی دا اللہ دا دینداری ندے خواہ خواہ ندے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دینداری خواہ خواہ دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر آگا دینداری خواہ خواہ دا چاگا پاگے ہمیشوالوشی اگر کاغا دینداری لگئی لکہ یو سڑے دا شپی دو رکات تاجود کئی یا صرف سلور کئی خوبا مخے کئی دے دا آگے اونا سل درجہ دین زیاد غردے کم سڑے چی میاش کی دا سی جذباتی شی ہو یو شپر پاس یا ترکاتو کی یا دولسو کی یا شلو کی دا گنا دا دو رکاتو والا دا گنا دا سلور رکاتو والا غردے آغا سڑے چی روزانے دا قرآن یو مخو یو دے دا آغا سڑی نا غردے چا آغا پا میاش کے دو میاش تو کیو سیپارے دا سی دا ورزی ختم کی سی گرم گرم شی آغا سڑے چی آغا روزانے یا دو رزی بعد یا دری رزی بعد یو سل ریالا یو پنزوس روپے یو لس روپے ورکیو دے طریقہ دا دے غردے دا آغا انہ چا آغا یو کال تردے لگوری دا چی رمضان برازی او زو پر رمضان کی او 200 روپے یا او 0 روپے ورکو اگر ندگا یا غورا غورا ولی دے زرت او فائدہ زکر کم غورا لکہ دیر او جیری دے چی غورا ولی ما یو حدیث کی زکر کڑیم دے یو حدیث شرح من کولا ما بائی کی زکر کڑیم خو صرف یو وجہ زکر کم آگا دا چی دی سلیل با مرگ رائشی او دیو با دی حالی دی سلیل با مرگ رائشی او دے با پا دے حالی او دا غبل سب پتہ لگی او جذبہ دا را گرم شو اس پتہ نیچی جدی وقتی مرگ رازی او کندر رازی او دا عمل ہمیشہ والا خودے ندی نو عائشہ رضی اللہ عنہ وی دا حدیث مجید پر ہوئی وی کان اذا غلبه نوم او وجع عن قیام اللیل کلچہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشپی با پی خوب ضرور شو رپا با نسیدو تاجودو لا یا با بیمارو صلا من النهاری ثنتی عشرت رکعہ نو بیا بے سہر لدورزی سبا لدورزی دولس رکعتا منزکو ولی دولس ذکر چی دشپی با یولس کول دشپی با یولس کول ذکر دادا بعض علماء قول دے چی ویتر دن پاتی شی نو دا با بیا تاق نکے دا با بیا جفت کے لکہ او سڑے دشپی یو رکات ویتر کئی نو دو رزی با سو کئی دعا چی درے کئی نو سالور چی پینزے کئی نو شپک زکر چی دا ویتر دشپی او ویتر دو رزی اگر پا اختتام کی دے کنا دا ماخام دا منس چی دا ویتر نی دق پا اختتام کی دے بس نو دو رزی تا بلوی ترموز مکہ ہوئی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با یول اس کول بیا بے دول اس کول مقصد زمان سو دے حدیث روڑو کی آمین ما دی دا پر حدیث نہیں روڑو چی لگ دی چی فامیشی ما دیو بنیادی مسئلی دا پر روڑے سمسلو دلتا استاجی کرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با ہمیشی قیام اللیل کول دلیل پیدا رہے چھے عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی چھے کلبتی پاتی شو نو بے دورزی قضا رہا ہوگا یعنی دوم رہ احتمامی کھو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر شپا تاجود کری دی او کچھر تا پاتی شوی دی بے دورزی اگا ورد اگا عدد اگا شمار اگا پورا کھڑے دی نو ہر شپا منز کول دا تاجودو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا او سوک چی پا دی باندی عمل کئی اللہ بولوی اچر ور کئی دی تاجود دا منز او دا قیام دا دا گوری صرف دا رمضان پا میاش پوری خاص ندے گوری رمضان او غیر رمضان
د مسلمان طریقه داره چې دی به تهجد کوي. نو انسان له پکار دي چې ځان له یو برخه یو ورد هغه وګرځي، که هغه لږ هم څه خبره نه ده، هیڅ خبره نه ده، هغه دي صحیح لږ دي، خو چې پاتې کېږي دننه څلور رکاته کوه، شپږ کوه، اته کوه، نیمه ګنټه، نیمه ګنټه بې لږ یاره، که نیمه ګنټې نه تاسو راپاسېدی که نه، نو ډېر څه پکې کولی شي. سهار مانځه ته راپاسې، اذان نه نیمه ګنټه مخکې راپاس، تهجد به پکېم وشي، ویتر به دېم وشي، او دعاګانې به مو غواړي په هغه ټیم کې، په کوم ټیم کې چې الله د دنیا اسمان ته راکوزېږي، او دا ووي که څوک زما نه څه غواړي چې زه یې ورله ورکمه. او دغه شان په کار دا ده، غوره طریقه دا ده چې د ویترو د مونځ موږ اخرې ته پرېږدو، او دا زموږ د پښتنو دغه طریقه ده چې دوی چې څنګه ماسوته مونځ کوي نو ورپسې څه کوي، ورپسې ویتر کوي. نو د هغې یو وجه خو دا هم ده چې کوتاهي د تهجدو کې، ځکه چې اکثر تهجد نه کوي، دا حقیقت. بله خبره دا ده چې عوام هغه څه کوي چې په څه علما د هغوی تربیت وکړي، دا غټه مسله ده. عوام هغه څه کوي چې په څه طریقه باندې علما د هغوی تربیت وکړي. نو چې علماو عوامو ته دا طریقه نه یې ښوولي، او هغوی ورته هم دا وایي چې بس دې ټیم کې ویتر کوي، ډزه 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 ډزه، او مولوي صاحب پخپله ځان له هغه محراب کې ولاړې او هغه هم ډزه ډزه ډزه، بس خبره ختمه شوه. نو دوی به صرف په دې باندې عمل وکړي. نو غوره طریقه دا ده چې سړی ویتر پرېږدي، د شپې اخرنۍ برخې ته، نو دی به د ویتر غم به وسړي، دی به راپاسي، چې راپاسېږي دوه څلور رکاته به ورسره تهجد وکړي، او بیا به ویتر وکړي. او که څوک په ځان یېرېږي او نشي راپاسېدی، نو بیا د ویتر ماسوتن منځه نه باد کوي. والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې د طواف په دوران کې د حجر اسود ښکلول، دا په هر چکر کې به ښکلی که نه صرف یو پر ښکلول غواړي؟ او آیا رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر ښکل کړی که نه په هر چکر کې هر پیر نه ښکل کړی؟ جواب نه مخکې زه په دې څه خوشحالېږم، دا چې سوال کوي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څنګه کوله. الحمدلله زموږ پښتنو اوس دا طریقه رورو شروع کړې ده چې پیغمبر به څه کول، او قرآن کې څه راځي. لکه چې دا عام سوالات به دغه ونو مولوي صاحب ستاسو سره ایدلېږي، او کتابونو راوړی ده که نه، او دا سوال حل کوي. ما ته بس سوالونه داسې راغلي دي خو موږ پکې هغه ټکی نه وایو، وایي دا سوال حل کوي، د دې جواب راکوي د حنفي مذهب په رڼا کې، د حنفي مذهب په رڼا کې. اخوا دې خوا کېږي به نه، د هنه چې ته پکې حدیثونه شروع کوې آیتونه، احناف څه وایي دې باب کې، دغه راته ووایه. نو دا اوس هم شته خو اوس کم شو، او الحمدلله اوس اکثر چې سوال کوي نو سوال د څه کوي؟ سوال د قرآن او د حدیث کوي. نو د دې د لاسه بعض مولیان هم اوس مجبوره شوي دي، د مقلدینو کې دا متعصبه چې ما د مولوي صاحب نشست کتو د سوالاتو جواباتو، او مباشر روان دی، یعنی په هغه ټیم ته سوالونه کېدو، نو چې څه سوال به ته وشو نو هغه به په جواب کې او کېږي حدیثونو کې مسله راغلې ده، او نه کېږي حدیثونو کې مسله راغلې ده. دا دوه ټکي اوسره دی ولې لګي حدیثونو کې راغلې ده او نه ده راغلې، ځکه چې پته لګېدلې چې اوس خلک خبرې شوي داسې نه مني، او ډېرې مسلې پکې داسې بیان کړې چې هغه د سره په حدیثونو کې راغلې نه وه. په عوام غریبانان ته څه خبر دي؟ بیا ځکه عوام ما پسې راشي ما ته وایي یاره نو شیخ صاحب اوس څه وکړو، نو هغه هم حدیث وایي ته هم حدیث وایي، حدیث حدیث وایي، تا ته وایي حدیثونو کې راغلې ده، نه دې ته کتاب وکړو، نه حوالشتي، نه حدیشتي، او حدیثونو کې راغلی. ها اوس که چېرته یو معروف عالم په دې چې دی همیشه خبره حتی الوسه د قرآن او د حدیث نه کوي، یو عالم په دې مشهور دی، او هغه یو بیان کوي چې حدیثونو کې دا خبره راغلی ده، نو په ده باندې سړی یقین کوي. ولې به یقین کوي؟ دغه طریقه ده کنه. او یو مولوی صاحب مشهور دی په دې باندې چې فتاوی دا مسله راوړې ده، کتابونو راوړې ده، بزرګانو ویلي، دی وایي حدیثونو کې راغلی ده. اوس د ده په خوله زموږ یقین نه شي څوک پورې د حدیث نه یې کولی، ځکه چې ده خو نور کړه ده عادت نه دی.
نني شروع کړي دا غبم دې سوچ به پزړ کی دا غینه به شروع کړي نو ضرور وي چې آی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هجر اسود په هر چکر کې خپلو الجواب سنت طریقه دا او بیره ته چې کله موږ سنت وای نو سم مطلب شو نه تفرید نو ګناه به کې نشته سنت طریقه دا ده چې څوک طواف کوي چې دې په هر چکر کې حج رسول کول کی هر چکر کې دا سنت طریقه ده خو دا هغه وخت کې چې کله دته تکلیف نه او یا بل چاته به تکلیف نه رسي نو الا د پهلواني موږ نه وایو چې ته کشتی کوه او ځان رسوه د ډېرو په کې سرونه مات شوي را روان یو پیر ما یو پښتون ولیدو او د دې ګڼې نه راووتو حج کې موږ هغه رخصتي طواف کوو چې غریب تک سور او دا وینې پرې رامات وو د خندا شینې سم خوشحاله لکه د دې چې جنت ټیکټ ملاو شوی نو ما ودرو ما حاجي صاحب هسې یو خبر وکړو خفه نه شي چې په دومره سخته ته رسېدلی چې ستا پکې سر مات شوی تا پکې خلکو سره سال کړی تا خو به هم څه کړي که نه نو ګوره ځان ته تکلیف بل ته تکلیف دی او کار دپاره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه پای کې گنجایش راغلی دی هغه خبرې ولې مزه ورنه کړه ځکه چې دوی ته بعضو مولیانو صاحبانو دا ویلي چې څومره تکلیف ډیری دومره اجر ډیری دا هم بدعت دی ګوره ښه دا هم بدعت دی د ځان نه تکلیفونه په شریعت کې په ځان جوړول دا څه دی بدعت دی لکه اوس موږ دلته درس کوو پوس قالین دی سیان لګېدلي دي ښه ښکلې رڼا ده او یو کس راشي وایي صحابه کرام دي شي شا به د جومات نه قالینونه لرکي او قالینونه لرکي او د سیان رانه بن کړي او د توره تیاره کې موږ ناست یو ډیوې هم لګولي و چې څومره تکلیف ډېرې دومره اجر ډېرې دا بدعت دی ها هغه تکلیف چې د هغې نه تېښته نشتي ا په تا راځي په دې الله تعالی اجر خو په ځان باندې په زور تکلیفونه راوسته لکه ما ته ورته ویلي چې کال حج کې وم عرفات په میدان کې وم نو یو ځای کې خیمه کې نه شوم نو چې راووتم بهر ته اوس سمه ګرمي ده او سبحان الله د عرفات په دې ورځ یو خو دا جین ستړي هم ډېرې او دا ګرمي په سړي زر اثر کې او ګرمي هم ډېره داسې ګرمي وه که نه چې چې دا سرمنې د سړي نه اړول چې ضرورتم بار ته اوس درې مشرانې ښځې ناستې دي یا سلور او په دې دا کم صادر یا پړونی چې اچولی دی په دې باندې د افغانستان جنډم ویستو دا هغه ځینې راغلي دي اکثر د حجیانو دوی سي کپړې اچولي یا دوی سي بېږي چې باندې دا ملک جنډې کم ځینې چې راغلي نو غریبانانې ناستې د دعاګانې وغوښتې دا خولۍ بې داسې روانې لکه اوبه چې بېچاړه وي اخوا یو ځوان ورسره ناست دی لکه زه په هغه پسې ورغلم ما یې دا زنانې تاثر دي ویو نو ما تاسو چې افغانستان نه راتلي تاسو له خیمه نه درکړي تاسو له ځای نه درکړي ولې نشته ځای خپله ځای نو ما دلته څه کوو تاسو دا بوډۍ ګان وایي دا چې تکلیف څومره ډېر ملو شي دعاګانې ښه قبلېږي ما یو خو دې خبره غلطه ده او دویمه د تکلیف ته په ځان ولې نه تېرې دا بوډی ګانې به دې کېنولي وي سیتا پنکې ته تا به تکلیف تېر کړی وی دا برس صادر نه دی صادر د احرام دی دم لرې کا دم لرې که کېنه چې را پټ د نه پوره واړې که نه او دعاګانې غواړه سمې به قبولې شي نو د الله بنده دا بوډی ګانې دې راوستې دي نه غریبانانې په دوا پوه شوې نه به په حج پوه شي بیمارانې دي دردونه به پي ستړي دي کړې تږي دي کړې وږې دي کړې دا تېره کوم ځای عبادتونه کې نو دی غریبم د ځان نه دا کار نه دی کړی دی د صاحبانو نه اورېدلې ده چې څومره پکې تکلیف ډېری وایي دومره اجر ډېر مینا کې یو ځوان پروت و په یو دړه باندې هسې دړه روټ ګاړی ته یو زه په هغه طرف تېرېدم یو هسې مې ورته پام شو ډېر وران ځي کې پروت نو ما ورته وویل ما یې چې سلام مې ورسره وکړو نو دسې شکل نه دګنې معلوم کړو چې زموږ د دې طرفونو دی ما اردو وایي که پښتو وایي پښتنې یم نو ما دلته څه کوې داخلي حج ته کوې یعنې سعودي عرب کې که بهر نه راغلی نو ما خیمه وایي خیمه شتي
دلته سکی بس وی دغه مخوا خاله نور ایسه خبره کار نه کړو دوم سره کې دا وي تکلیف ملو شي الله با اجر راکړي نو په دې الله اجر نه ورکړي دا په ټولټه بدعت کې واقع شو اجر اسوت کول کا خو چې تکلیف پکې تا تم نی او بل مسلمان تم نی او حدیث کې دا راځي امام ابو داود راوړل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع أن يستلم الركن اليماني والحجر في كل طوفة والحمد لله بحر مسألة من قرآن وحديث خويشو دا خدا غيران وتا قرآن وحديث ندي معلوم زكو يارا مسألة قرآن وحديث كي نشتي دي حديث كي خوازيه دي چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه بكل التواف كو نو بحر چكر كي بي حجر سودو مخولو او ركن يماني بانده بهم لاسراك بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مرتبه را نقل دی اولنی مرتبه دا ده حجر اسود کولول کوستی کیږي ورشه خواته نږدې او سیکا خکول کا کوستی نه کیږي نو بیا په لاس راکاږه وغلاس خکول کا دریم مرتبه علما دا ذکر کړی دا اگر کې دا حدیث کې یعنی راغلی د خوب هغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سورلی باندې نو سشه ده سر لاس کی لکه امسا سچوکا وغا ورا که گیا غخ کل که او سلورم مرتبه داده چی تو تا اشارو که رواج لاسو چد که او زی الله اکبر داگه سرو یا بسم الله و سرم و ادام بعد و اصارو کشتی خو بیاگی تا دولا سونه داسی داسی که خوزیم نزمون دا خلق دا دا دی با ولاد نبیا دا بیا با دعا وارد دا مخ کی دیسو کم ملگری چی لگ مخ کی سو درب تر اگری در زکی او کر خواو خیلو گا لان دی روخام لگی دلو حکومت لگو لیسی خر رنگ کی روخامو دی اسپینو با دی منز دا آغا کر خیلو بزمان دا خلق بیا پاسیدون دا عجم خصوصا او دا پولسانو غریبانو بچه گوالی اخواشی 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 سم کاری وصلو کو آغا کر خیلو بلکل ورکا کرد نووز دی گرزی پا دی لیت پسی دا برشین لیت جی جی دا با بی زبط صرف اگر پیتی میتی پا دیلی جا اگر بسی روڑی ہو چی کیمری ولگ ہو چی دا بلکل دیا جرا سوت مخابق کی یو کنا دیتا سا زورت چی کل استاز رد ہوگی چی آو زوز حجرا سوت مخابق شایما بس دا لاسو چت کا اشارو کا بسم اللہ اللہ اکبرو ہے زا گنا مجوڑا ہو مسلمانا متنگوا او زکر دقا زکی گنا اکثر جوڑی گی با تواف کی بس زکی گنا نہیں دلتے زکر چی دقا باز جاہلان چی دی مسئلی خلقو تو تکلیف تے نو اتا کم سوابو گٹو تا خود اللہ بندگان تنکر حجر اسود کولول دی مسئلی تا کوئی کیدا حجر اسود کولول سنت تی حجر اسود کولول سی دی سنت تی مسلمانانو لتکلیف ورکول گناہ دا نو دا سنتو دلائی سیزان پسکے ورا چے گناہ کی دا تا گٹو کڑا کا تاوان دیو کو تاوان دیو کو دا رو سوال کڑے دے چے یو پیر میں انار خوڑو نو یو کس پدی ناس تو کی دوی چی یو حدیث کی در اغلی دی چی پا دنیا کی چی ہر انار دے دا انار دا دانه دا نو پدی دانو کی یو دانه دا جنتی کچ انار پای دانه کی دن دانی کن نو دا دانی چی دی پدی کی یو دانه لازم دا جنتی ہوئی چی دا پا حدیث کی را اغلی دی نو دا خبر سیدہ ہو کنا یو پا دیم خوش علیکم چه زمان عوام دا تا پوسم که جدا حدیث صحیح دیو کنا زکر چه آخو چه با تا چاوی حدیث کرا گلی دی باس دا چا پلار با بیدین خوزولی وی مولانه سبو جی سکرا گلی دی حدیث که خو حدیث که خوش صحیح می و حدیث که کمزور ہے الجواب دی خبر ہے که شک نیشتی چه انار چی دی دا جنتی میوه دا جنتی میوه یعنی جنت کشتی او اللہ قرآن کی پا سورة الرحمن کی فیہما فاکہت و نخل و رمان پا جنت کی با میوی پا دی میوی کی بیا گورا کجورا او انار دے خاص ذکر کری او امام ابن کثیر رحمه اللہ پا تفسیر کی دے ایت پا تفسیر کی دا خبر کری دا او دا اللہ عام میوی ذکر کری بے ونا او انار ذکر کو دلیل لے پا دی باندی چی دا پا دی میوی کی عزت منا میوی دا نو دا خبر خسید چیداو پا جنت کی یہ روایت کی دیس رازی امام ابن عدی امام ابن عساکر راوڑے دے پا غیر روایت کی داری چی ما من رمان من رمانکم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ستاسو دا کم انار چی دی پا دی کی چی کم دانم دا
إلا وهو يلقح بحبة من رمان الجنة. نو دا یو دانه غټیږي د جنت په یوې دانې سره، دې کې لازم د جنت د انار یو دانه پکې. دی روایت په سند کې راوي دی محمد ابن الولید، او محمد ابن الولید مبارک علماوي وي ده به دروغ و حدیثونه ډیر بیانول، او اکثر به حدیثونه پټول. حدیثونه څنګه پټې؟ خلک سند خلق پټولیش، د حدیث سند پټولیش. لکه چې اوس یو سړی چېرې پلاني سند غلا کړی، ولې نشي غلا کولی؟ سند غلا نشي کېدی، نو څنګه کېدی شي غلا؟ لکه اوس یو سړی دی او دا وایي چې یو سند دی، د صحیح سند دی برابر دی، هغه سند کې خپل ځان عمر دننه کي چې موږ اورېدلی دی، دا سند د پټ نه کو، دروغ نه وایي. دروغ د خو نه دی اورېدلی، ځکه مځکې اورېدلی دی کې دا مرض و. منګو جیرو پلانی نه اوریدل، منګو جیرو پلانی نه اوریدل. او ذکر امام احمد بن حنبل رحم الله بارک رازی، او د امام یحیی بن معین بارکم رازی، چې امام احمد بن حنبل یو پیر یو جمعات ته ورننه وته، هغه جمعات کې یو کس بیان کو، نو خبر نو چې د امام احمد بن حنبل په ورځ کې خدا کیمری ته سورند کسې کم زیږي، یو عالم بس په تل کې چې پورې چې چا بلیدل نو چې دا پلانې ناغم جمعه ترانو تو دے بیان کی. نو بیان کی داوی چی منگ تا احمد بن حنبل دا خبر کردی دا، او سند بیان کو. ها غریب حیران شو امام احمد چی دتا با دا کمزی کی ویلی دے، و دا سند دا کمزی دا راو. نو بیا دا بیان نبا دا سرم اللہ شوی دا راوی دا سند تا دا کمزی دا ناغوی منگ دا احمد بن حنبل نوری دلی دے، ناغوی احمد بن حنبل غزی مکنه تشتی بانه ورید لیه سڑه گیر شو سیلگه داغو بی دروگوی و دکم سی در اپنی سڑه را پیر شو. او حالا که امام احمد بن حنبل پا دی اللہ را تیری دو که بس ناچی را شرم و خرای جی دی جمعات تا خبرن نوته وی احمد بن حنبل زی مکنه دا اگو تنه سکتو وی صرف احمد بن حنبل پا دنیا کی یوته زبل احمد بن حنبل ممتانه يا ما ده بليو احمد بن حنبل ده غم ده قنوم ده احمد نمو ابن حنبل بوتو بلكي ده ده غنما ده حديث ورد لزي تاخده يا ده لو باز رويان دي سي چره دروغو ده سندون عالي رالي يو يوزي تاو بلزي تا نو ده محمد بن الوليد چره ده متقشان ده نو ده روايط من گلت ته ده روايط من غلط تنو دا چروایت من غلط شنو مسئله سه شوا صحیح شوا نه غلط شوا دا خبر غلط تا بلکه دا یاده که گور پا صحیح روایت که رازی امام ابن جریر روڑه ده عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنهما وی وی لیس فی الدنیا مما فی الجنت الا الاسماء یعنی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا دنیا کی چی کم نعمتون دی پا جنت کی چی عفون کم نعمتون دی نو د دنیا د نعمتونو سره صرف د هغې نومونه لګي، صرف څه لګي؟ نومونه. نور خون بین رنگ دی کې فرق دی. انار دنیا کې هم دی، انار جنت کې هم دی، خو انار د جنت داسې نه دی لکه څنګه چې انار د دنیا دی. په دې باندې به اکتفا وکړو، او سوالونه ډېر پاتې شو، او د عباس سوالونه داسې وو چې د هغې جواب لږ اوږد شو. او زما خپل ځاني دا یو طریقه ده چې زړه مې د هغه وخته پورې نه مطمئن کېږي چې څوک پورې ما مسله پوره واضحه کړې نه وي. زه داسې نه چې چا زړه کې اشکال پاتې شي، پوه نه شي په مسله باندې، او یا څوک د دې جومات نه وځي او زړه کې سوال پاتې شي چې دا مسله داسې ولې نه وه یا دا داسې ولې نه وه، د هغې د لاسه زما جواب لږ اوږد شي. انشاءالله روان نشست کې به د
کوشش کو چې د ډیرو سوالونو جواب وکړو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.